اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. گرانو قدر مند کتن کو زین تاسو کوربا کرم خان سواتی او تاسو ګورې سپاک ٹی وی کتن کو دا وخت زمون سره د قومي اسمبلی ممبر خاتون ممبر سوک چې د سواد سره تعلق ساتي او سوک چې د سواد د خواتین لپاره ډیر زیات جدوجہد کوي هغه د پارلمنټ تړ دی. نو نن دا هغه سره په دې یو څو مسایلو باندې مختصر شانتي خبرې کوو. محترمہ عائشہ سید صاحب دامن سلام موجود ہے. نو عائشہ سید صاحب دارا تو ہے جی کم آگا جذبہ با سر سوچو جی تاسو سیاست ترا ہوئی اٹول نمخ کی خو سوات ٹی وی لسا مبارکی اور کم چیدائی رونے بے چینل کو لاؤ شو او دی بزریہ با ٹول قوم تا دا ٹول دمل تا حالاتو دا ٹول خپل دا علاقے دا مسائلو پتہ لینی زه چې ډېر یو حادثه په وجه باندې زما دا کوشش و چې زه د خدای مخلوق خدمت وکړم او د هغې دپاره ما کار شروع کړی و. اول ما کار دا شروع کړی و چې ما په خپل کور کې یو تا چې کوم زمونږ خواو شاته خلک اوسېدل زمونږ په کلي کې د جنکو سکول نه او په هغه وخت کې زه په خپله د یویشتو کالو وم د ډېر کم عمرې کې. نو ما په هغه علاقه کې جنکې راټولې کړې پچاسی جنکی او هغو ته مې سبق شروع کړ. بیا ورو ورو دا جنکۍ زیاتېدې 150 شوې بیا 300 شوې بیا وله ما د خلکو نه مدد واغستو او یو ځای مل په کرایه واغستو او هغو له مې د هغو سبق شروع شو. بیا هغوی مسایل راته پته لګېدل چې په هغې کې ډېر شی د ډېر شی مسایلو ښکار وي د چا موریانو مزدوري کوله چا هغوی مزدوري کوله هغو ته به اجازت نه و د سبق یو بې چې که دې سبق وایي نو مزدوري به څوک کوي. نو په دې طریقه به والله موږ هغه مالکان انایکان چا کړه چې به کار کوو هغه به یو مور رضا کول او هغو به یو مور پلار به والله مور رضا کول هغه به یو سبق ته کېنولې. د دې سره سره ډېر شی داسې جنکۍ وې د منګیورې په پوله هغو خیرات وختو هغه موږ راټولې کړې وې او هغه موږ چې د هغو ټول مسایل وکتل نو په کورونو کې چې هغو کار کوو هغو ته تنخواه سمه نه میلاوې ده او دی چې دغه و د سبق ته راوتې نو سبق ته هم نه پرېښودې. نو بیا موږ مالکان هم رضا کړل او مور پلار چې و نو هغو د غربت د وجې نه چې دی کار کوي نو دی به محفوظ وي په دغه کورونو کې او دی به څه تنخواه راولي دی ته به څه جامې میلاوېږي نو موږ به د بچو د خرچ نه خلاص یو. نو بیا دغه مور پلار هم رضا کولو بیا هغه خلک هم رضا کول خو دا کار چې زموږ زیاتېدو زیاتېدو له اولنۍ سکول چې ما کوم کولاو کړی و دا د 1991 خبره ده. نو هغه ما په تندوړه کې کوله پړه په خپل کور کې او بیا هغه له بلډینګ چې ما واغستو تم 1993 کې په دوه کاله پس ما هغه له بلډینګ واغستو هغه پراپر دی سکول او بیا ما د هغې رجستریشن په 1995 کې وکړو. بیا ما ته د 1994 خبره ده چې د منګوري نه او د کابل نه ما ته داسې خلک میلاو شو د جماعت اسلامي نظم مورا سره او زه په خپله هم لګیا وم او ما کوشش کوو چې هغه خواتین چې هغو په کورونو کې ناستې دي او هغو هر قسمه وسایل دي ورسره موږ چې ورته لکه بیګمات ویلی شو چې هغو زموږ په علاقه کې ډېر ښه خواتین داسې دي چې الله پاک ورته هر قسمه وسایل ورکړي دي راټول کړل او صاحب مسایل خلک شو په هغوی ولګول. نو دا موږ شروع کوو موږ خواتین ټولو چې موږ په کومو کومو علاقو کې سکولونه نه وو د جنکو یا لري یا کمی جنکی چې سکولونو ته نه پرېښودې یا په سکول کې تعداد زیات و نو موږ هغه علاقې د کابل بره طرف ته ډېره کوي طرف ته چې بالکل سکول په هغې نه تقریبا 4 کیلومتره د جنکو لرې دی هغه ځای کې موږ سکول کولاو کوو. په منګوره کې پرکماله کې په هغه ځای کې چې هغه هم ډېره لرې علاقه ده او د جنکو سکول نه لرې چالونه نه پرېښودې نو موږ ورته سکولونه کولاو کړل. خو د هغې سره دا وشو چې کوم ماشومان واړو نو دا د خویندو سره راته شروع شو او بل دا چې زموږ د سکولونو سټنډرډ د تعلیم ډېر زیات ښه و نو خلک راتله شروع شو. خو د هغې سره سره چې موږ بیا د هغې جنکو کورونو مسایل ته کتل چې هغو مزدوریانې نه کولې په کور کې بوج و غربت و نو بیا وله موږ میندې راغوښتلې میندې به موږ میاشت په میاشت راغوښتلې چې هغو مسایل به وکتل هغه د هغې نه زیات مسایل و. نو هغه چې لکه هغو دپاره موږ دا وکړل چې میندو ته موږ د هغو روزګار وکړو سکل سینټر موږ کولاو کړې درې سکل سینټر موږ کولاو کړې او بیا هغه کمی میندې چې ډېرې غریبانانې وې او هغو په کو یا غریبانانې وې چا کرې مزدوري کوله یا یې ګل ګنډل کول یوه دوپټه به یې ګل کوله
او چا بوله 50 روپے ور کولی بدریو میشتو کی چا بوله 70 روپے ور کولی من دا غو گل کاری اسلام آباد تا کراچی تا مختلف انگلینڈ تا امریکہ تا دا من گو استرا او دا غو کار یو سٹینڈرڈ یو ول ور کو نو اخی بیا جرسی نی چا جوړولی چا جامی جوړولی نو دا من یو سٹینڈرڈ اغی ل ور کو او بیا دا من دا مال سپلائی کول شروع کړم نو باغی کې من ډیر شه جن خواتین په بزنس هم کړی ډیر شه خواتین چې تمن هغه دا هغه هنر من سټنډرډایز کو نو هغه سره هغه هغه ته یو معیار او باغی ډیر پیسې ملاوي د شروع شو بل دا چې په بین الاقوامي منډې کې د متعارف کول سره دا هغه د مال قیمت زیات شو نو په سواد کې موږ ته خې پیسې ملاوي د شروع شو بیا چې موږ سره کتل زما سره سواړو چې هغه مهندې په جیل کې وي نو هغه د قیدیانو به چوړې په کورونو کې دا وړر بدحالو نو زمون ذهن په خپل بیا اتوماتیکلی زما لاړ چې د جیل هو ویزیت وکما کله چې ما د جیل ویزیت وکول ته ما ډیر مسایل وکتل بیا د سوبریډن جیل سره موږ په خپل ترو لکه ډیر کوشش وکړو او د هغې جیل د خواتین مسایل موږ حل شروع کړو او کوم مسایل چې لکه د حکومت په ترو هغه حل کېدې شو نو هغه موږ حل کول شروع کړل د دې سره سره د ډیر مخکې نه په خپل علاقه کې چې د کورونو د جنگونو به وي جګړې به وي نو ما له خلک راتلل او ما به دا جګړې حل کولې ما به دا هغو په منځ کې صلح راوسته طلاق به کېدو هغه به موږ کوشش کړو چې کور جوړ شي کمې جنکې وي هغه به یو رضا کړي کم سړي به وي هغه به یې رضا کړو داسې د خویندو ورونو جنګ به و نو هغه مسلې به هم موږ حل کولې رو رو بیا ما دا محسوسوله چې لکه دا بغیر د یو منظم جماعت نه کېږي ما دوه درې پارټیانې جوین کړې ما د دې لپاره جوین کړې چې زه لاړه شم او زه وګورم چې زه د هغو سره په ښه طریقه باندې کار وکړم خو ما دا وکړه لکه په سوسو پاټیانو کې ما کار وکړو 15 میاشتې 3 میاشتې خو بیا اخر ما له ډاکټر نثار صاحب او خالق داد خان صاحب دعوت راکړو چونکې زما پلار د جماعت اسلامي روکن و او اولنۍ باندې ارکانو کې د مولانا مودودي صاحب سره نو ما په خپل وی چې زه هغه پارټي جوین کوم چې په کم کې زه ډیر خدمت وکم نو ما چې مختلف پارټي نه جوین کړم په هغه کې د عوامو د خدمت څه شی ما دونه نه لیدو په جماعت اسلامي کې ما دا شی لیدل چې خزي سړي ټول ک افات براغه دی بلګي او ک مصیبت براغه دی بلګي او په دغه کې په کله چې په سواد باندې لاول نه هغه دغه جنگ وو چې کله د دهشتګردۍ غلاول نه جنګ وو سن زمانه په ډیټم کې وسیا د چې کم سن وو نو په هغه کې ډیر شي کسان چې لاړل او په ټرکونو باندې افغانستان ته وو خپل په هغه باندې باری او شو غومړ شو په هغه کې زمونږ د کلی هم ډیر شي خلکو نو د هغه ډیر شي به چې پاتې شو موږ ډیر زیات هغه خپو موږ هغه ټول وړې اعتمادان را ټول کړو شپږ سو اعتمادان موږ ټول تقسیم کړل نو موږ په د دې د غشورو کو کفالت شورو کو الحمدلله هغه ماشومان شپږ سو ماشومان چې دی هغه وسلو شي ودي نور کم د سیټ مانان ماشومان دی هغه موږ غستې دي نو د پارټي د راتلو چې ما تاسو خبره کوله چې جماعت اسلامي ده دا سره لرم چې ما دلته خدمت ولیدو ما دلته خدمت ولیدو او زما جذبه دا و چې زه د عوامو خدمت وکم زه د خلکو خدمت وکم بیا چې زه جماعت اسلامي ته راغلم ما له ډاکټر نثار صاحب اول نه خپل کور کې په منګوره کې پروګرام کې خو نو زلاړم او دا نه رسو بس بیا چې راغلم د صبې نازمه زینب بیرار صاحب صاحب بابا هغه راغله او هغه زمانه حل فاغستو او صد جماعت اسلامي زله سواد په 1992 کې لاول نه جنرال سیکریټری شوم او زه په سواد کې لاول نه ګروپ نه هم د جماعت اسلامي او د دې سره سره بس لګ بیا ما پارټي کې کار کو کم بیا دا خدمتي کار چې وو نو په دې هم د جماعت اسلامي ارکان هم مو زما سره نور پارټیانو هم زما سره پوره مدد کړې ده مختلف مذهبي طبقو برا سره هم مدد کو نو هغه باندې ما بیا په 2002 کې هغه له هم یو قانوني شکل ورکو او ما ولا یو اورګنایزیشن یو رجستر کو د سوشل ویلفیر سره بیا په 2004 کې ماته د پاکستان د بچو په تعلیم د زیاتولو لټریسي ریټ زیاتولو او د خواتین په حقوق باندې صدارتي ایوارډ پر بسم شرف راکو فاطمه جنا ګول میډل مان راکو او په 2007 کې په 2002 98 کې زه کی پی ډیپټی جنرال سیکریټری وم او په 2007 کې زه جنرال سیکریټری کی پی کې شوم او بای الیکشن په جماعت اسلامي کې خراج انټرنلیزم نظام ډیر سترونګ دی نو بای الیکشن زراغلمه بیا په 2012 کې
زه ډیپټی جنرال سیکریټری پاکستان شوم او په 2013 کې زه په الیکشن کې د دیر او د بونیر په سیټونو باندې زه راغلم او اوس په دې وخت کې زه د جماعت اسلامي ایمنه هم یم او زه د جماعت اسلامي پاکستان ډیپټی جنرال سیکریټری.